suddenly piece yourself back together now. What's your vision? کسانو پیسے ہو والے نا آیا سونا پیسے ستا نو والے جی اگر اس خودے تا پتہ نہ چھے دے کام نمبر بے وار کو چھے ماں تو بے چھے موبیل بنگ تا نو چھتے جی ہاں ادی سے بخ پر موبیل ہوئے ماں تو بے تو موبیل نو چھتے وی دا موبیل چھے دے نو تبے نو چھتے جما لکا پینو مثال کے جما پینو نو ماں تو بے تبا نو چھتے نما تر کون موبیل لکھ ماں بچے کون موبیل دا واقع سو نما مور تو بے دلو موبیل نو ورکے دی جنو کو سے خبری کی ہاں نوغه به پدروغه باندې والو لنو زه ما نوغه پدروغه باندې والو لنو هغه نه پس چې نه نو طاهر خان دی مال یو لک 2000 روپے راو لے گئے هغه یو لک 2000 روپے وا نه یو لک 2000 روپے تا چارو لے گئے دا طاهر خان دی او طاهر خان څوک دی طاهر خان او زمین خان زمین سیب دی او دا طاهر خان ها سپین نه دغه وصال خان دی را غونډه کړې وې 1,02,000 روپے ته تر راغله او بای کې تا ته سونه رو رسیدې کوم هغه کې ما ته 1,02,000 روپے را لینو زم ما پلار ته چې ځکه کم غرز دې وي مال 10,000 روپے وی را کې نو یا غسته دا هغه کې استاد و استاد خا لګستانه په 1,02,000 کې څونه پیسې واغستي 10,000 روپے را نه واغستي سم ده دوه پیر 10,000 یو پہلے یو سے سمد دن 10,000 واسطے خاص سمد دن 10,000 روپے واسطے بل جا فیاض دن 10,000 روپے واسطے خا جی پ 1,02,000 روپے کی کم چ دل طاہر خان او سنور عمر گرو د سپین نا مختلف زیون نا دل را لے گلی وی نو پائی کی دی وچ دوانہ سمد 10,000 روپے واسطے او بل او فیاض فیاض دمانہ 10,000 روپے واسطے دا غینا پس چ دین جی دا سے مطلب چ تا موبائل نو چتے نو چ چا بوتی یو کس وتا رنگونا کو نن به اوچتو نو سی میسج ورته کوي 10,000 روپے دا لګم نو زره ورته موبایل کولا او کله ری ا واسه خبرې کړي نغه مات غلا ک سوشل میډیا غوند خبر کړي چې د دغه شانتي چلو کو چې ما ورته میسج کو 10,000 روپے دا لګم نو زره موبایل کولا